Tarek Bacha, Shakil Khan, Asad Dada, Ismail Nor, Delta Dade, Salarzo Village Council, Masharano, Kasharano, Tol Pajama, Salam Aleikum. Da Tol Larumbe Khuza, Shah Saud, او داغی پورا کابینه لا امبارکی ورکوم چه اغوی تنن دانوی زیمواره پاواله شوی او دا تمت کوم چه که خیری الیکشن را روان دی او دوی بخپل کمپین خبرپور طریقه سرا پا دی ویلیج کانسل که کئی سنگا چه داستا معلومه دا زمانشاه دا تووی چه مخ که با زمانگا دا یونین کانسل پستا دا سی تنظیمو لکه سنگه چه تاسو ته دا مخه ته د شاه سعود دی په شکل کې ولاړ دی. اوس پاټۍ فیصله وکړه او د سرکار د طرف هم چې کوم دی د یونین کونسل هغه کم د یونین کونسل چې کوم کار و هغه ختم شو او اوس ویلیج کونسل یې دی. دا څنګه چل دی؟ اوس ویلیج کونسل یې دی. په ویلیج کونسل کې همغه سی تنظیمونه جوړیږي کم چې به د طبیع تنظیمو کار پکې داو شو چې را هغه وخت کې با یونین کونسل آبادی به تاسو خپل رزلو ته وګوره نو د رزلو آبادی څومره ده او هغې باندې به دا یو تپوه لاندې به و برانچونه تاسو ټولو ته معلومه ده تاسو به جوړ کړی مې چې د برانچ تعداد څلورو ته راغې څلورو دي دي په هغې کې صدر سیکرټري نایب صدر او سوشل میډیا دغسې ستاسو چې کم د رزلو یونین کونسل تنظیمو هغه داسې شوه چې اوس په درې هغه سي تنظیمونه یي په رزلو کې لاندې به وسرې وي برانچونه په دغې طریقه باندې به مخکې موږ خپل دا پروګرام بوزو دلته موږ باندې موږ د په دې چارسدې تحصیل کې او په دې غونډه ضله کې موږ فارم سازي وکړه واپس کاپۍ راغونډې شوې د هغې نه پس موږ لګیا یو ځای په ځای دا تنظیمونه جوړو نن ستاسو دلته د سالارزو تنظیم نن ورځ وه او دلته موږ راغلو دا تنظیم هم جوړ کړ رونو سنگ چې صدر صاحب وې چې زه به تاسو یو حل کې نه پرېږدم نو صدر صاحب همدا دی ولاړ دی مخامخ دی پیش شا خبره نشته دنه تپوس کې قدم دې ما سره ټول ورځ درزلو چې څومره کاری نو هغه زمانشاه بچا او دې موږ ته وایي چې زما د وسې زی کوم که زما د وس نی بیا یې مل خان ته وایو خو دکه د پکې داسې هم کړي چې د پکې ماته د شپې درې او دوه بجې هم ټلیفون کړی دی خو موږ انکار نه یې کړی تاسو له همدغسې صدر پکار دی پکار ده چې د خپل ورکر تپوس وکړي پکار ده چې د خپل ملګري سره منډه ووي که خیری داسې صدر هم راغې چې موږ هم دې په ارام نه در وځې نه د شپې موږ دې نشو کېناستې اول به راباندې خپل کار کوي بیا به هم په ارام پرېږدي رونو الیکشن دی الیکشن راغې تاسو ټولو ته پته ده چې د یوې پاټیم د یوې پاټیم لا کلیر نه ده چې ټیکټ په چا لځي تاسو وګورئ ګیر چاپیره که دا پی کې 64 ټیکټ دی موږ څومره موده شوه چې دا موږ سلطان خان ته انونس کړی دی یا زموږ د پی کې 63 شو یا زموږ پی کې 64 شو یا 65 شو یا 66 شو یا 62 شو موږ خپل ټیکټونه ډېر په وخت باندې انونس کړی دي خلک اوس لګیا دي تاسو په کاغذونو ته کتلي د سوشل میډیا دور دی په کاغذ باندې چې کوم نیت وګورئ نو د یوې یوې حلقې نه د پی ټی آی اووه او اته کسان ولاړ دي دغسې که تاسو د دې حلقې خبره وکړئ نو دلته چې جمعیت کم ټیکټ ورکړی دی نو تاسو به تاسو ته معلومه وي چې هغې څه پوزیشن دی هغې طرف ته وته په خپله پاټۍ کې ګروپ جوړ شوی دی دلته په پی ټی آی کې هم خپل ګروپونه دي موږ د دې شینو نه بالکل بهر یو موږ خپل کینډیډیټ درولی دي که خیری 8 فروری باندې الیکشن دی خلک پر اوځي جرګې به کوي خپل ملګري به رضا کوي زمونږ هغه خبره نشته زمونږ کار دې لاټین او دې سرې جنډې سره دی په 8 تاریخ په کخیری کاغذ زمونږ پی کې ده د ایمل خان په اینه کې اینه 25 وته وای 78 ویلیج کونسلی دي په دې کې لاندې درې صوبایي حلقې دي یو 63 تا شکیل خان په ولاړ دی یو 64 تا سلطان خان په ولاړ دی یو 65 تا شهزاد الدین صاحب په ولاړ دی په
په دومره دغه کې چې مونږ څومره پوری ګورو نو ستاسو د سلطان خان سیټ چې کم دی په هر ځای کې که تجزیه کېږي که مشران کېږي که کم ځای کې مونږ په دغه خبره کوو په دې سیټو نو که خیری دا سیټو تاسو ګټلې دي که خیری رونو ټولو ته معلومه ده چې د اټ نه تیره پورې مونږ حکومت کړی د تیره نه پس دا لس کاله وشو چې زمونږ حکومت حکومت نشته خو بیا هم د خدای فضل دی چې مونږ خپل نشنلیان رونه زمونږ مرګري که هغه په هر ځای کې دي نو هغه مونږ بل خان ته نه دي پرېښې او بل مونږ سیاسي پارټۍ ته نه دي پرېښې نه تاسو په بل چا باندې مطمئنېږئ همدا ولی باغ دی او ما دا ولی باغ و چې هېڅ اختیار ورسره نه و خو لس کاله وشو تاسو وګورئ چې زمونږ د ملګرو څومره څومره سختې راغلي دي مونږ نه څه پاتې شوي دي هغه د حکومت خبرې به نه کوو د اټ نه تېره پورې هغه دې ټول پاکستان ته ښکاره ده د هغې نه پس په لږې شانتې الیکشن دوی وګټه په 2013 کې د پی ټی آی حکومت راغی په 15 کې بیا بلدیات رالل په بلدیاتو کې ستاسو زمانشاه هم د دې تحصیل نه تاسو ولېږه د دې یونین کونسل نه تاسو ولېږه تحصیل ممبر شو زه په کې د محمد نالی نه رالم په تحصیل کې مونږ خپل ناظم کېنو خلیل خان د هغې نه پس تاسو وګورئ حکومت د دوی خو مونږ په هغې 15 نه والا 19 پورې د دې به تاسو هم ګواهان یې چې هر یونین کونسل ته چې کم کم ځای کې ممبر و ښه پیسې راغلي دي او د خپل وس مطابق هغه تاسو ته لګېدلې دي بیا د هغې نه پس چې په 18 کې الیکشن شو ناولی 15 کاله په صوبه وکړو بیا چې کوم دی نو په دې صوبه کې دا په لومړي ځل په تاریخ کې وشو چې کله دلته یو کس 15 کاله حکومت تیر کړی دی د هغې نه پس هغه حکومت بیا نه یې لیدلی خو پی ټی آی له هر چا چې ورکړه په 2018 کې پریانو ولا ورکړه کار چا ورکړه خو د حکومت یې ولا په 2018 کې دلته یې هم ورکړه او په ټول پاکستان کې یې هم ورکړه مونږ صرف دا تپوس کوو چې د 13 نه والا 18 پورې زمونږ حکومت نو د 18 نه والا د اوسه پورې چې کوم دی زمونږ حکومت نشته خو په هغې کې هم تاسو ګوایئ چې د 13 نه والا د تنظیمي ملګرو ته پته لګي چې د 13 نه والا د 18 پورې د بجلی په مت کې ایمل خان د نواز شریف حکومت و خو د هغه ځای نه په سوونو زرګونو ترانسفارمرې او دغسې او دغه چې تاسو له څومره فیډرې تاسو وګورئ چې ګیر چاپیره حکومت د دوی حکومت زمونږ نو بیا که تاسو د شپاړسو میاشتو د پی ډی ایم حکومت ته وګورئ نو د پی ډی ایم حکومت کې که تاسو ته معلومه وي که تاسو ټولو ته معلومه ده چې عوامي نېشنل پارټۍ د پی ډی ایم حکومت کې وزیر اعظم ورته منتونه وکړل خو نه مونږ منیسټري واغېسته نه مونږ ګورنري واغېسته ځکه چې مشر دا خبره وکړه چې د ملک حالات ډېر ګډوډ دي پی ټی آی دا ملک تباه او برباد کړ اوس پکار ده چې سم شي نو مونږ ته د عهدو ضرورت نشته مونږ عهدې نالو ستاسو مخې ته ده چې د هغې نه ایمل خان څومره کولی شو او څومره فنډونه یې راوړل نو هغه هم ستاسو ته ښکاره ده چې لګیا دي سلطان خان هم لګی او شکیل خان هم لګی نو وروڼو ما ته دا پته ده تاسو هم په دې پوهېږئ چې نېشنلي سړی د بل چا اجرې ته نه ځي د بل چا نه کار نه غواړي نو چې کار هم مونږ د ولی باغ نه غواړو مطمئن کېږو مونږ په ولی باغ نو دا د ایمل خان درېیم الیکشن دی الله دې نکړي الله دې نکړي چې دې کې مونږ پاتې راشو موقع حالات ماحول چې کوم دی هغه بالکل جوړ دی مونږ به کوشش دا کوو چې مونږ د خپل مشر نه دا کم اختیار مونږ غواړو که هغه په حکومت کې وي او که نه نو زمونږ به دا کوششي چې دا سړی مونږ د حکومت ته ورسوو ځکه چې ما په دې خپلو سترګو لیدلی دي چې عهده ورسره نه وه ایم این ای ایم پی ای نو منیسټر نو خو د دې په پی ډی ایم وخت کې چې به وزیر اعظم هاوس ته ته وزیر اعظم له بیچل نه ورته چې دنه ځان څنګه خلاص کړم نو که دې سړي له مشر دی الله جون ورکي هغه نور الیکشن نه کوي دا زمونږ د اینه کینډیډیټ دی که دا سړی سره درې خپلو مرګرو د صوبایي اسمبلی ته هم خپل ملګري مونږ ولېږل او مرکز ته مونږ یو خپل څو امینېګان ولېږل نو تاسو به وګورئ چې بیا څه نه کېږي بیا ستاسو لاسونه او زمونږ ګریوانونه خو دې وخت کې مونږ سره شته نه او بیا هم لګیا یو
باقی دوی د خلکو ټونه ورکړي ما ته دی او سړی وخی په دې 400 کې چیرې دوی څوکل پرون به تاسو یو پیډیا والا سره دغه خبرې کتلې د شکور خان چې دا غنه تاسو کو چې تاسو په دې لس کال کې په دې صوبه کې څوکل ناغه جواب ته تاسو کتل دا روډ دا نریو نو دام داسې وسره دا بل جوړ کو او بیا دې کې دغه چې دینو دغل تم یو کالج اپګریډ کو او دل تم دا چلو کو لکه څه خبره نشته زمون کو ورکر لمرا پاسي ماشوم لمرا پاسي او وته وی چې وامینه شتل پټه د 8 د 13 پورې سکړی دي په ویلو ویلو باندې ستړي شي خو دا دوی داسې سنشته رورا اختیار زمون خپل لاس کې دي کوم په دې خبره باندې پیښو چیر زمنګا ګټا پدې کې د چمنګ به یو کیګو او دی ولی باغ له بدای عزت وروړو نو بیا به چې کم دی بیا تاسو ګیلې کوي هغه لکشان وختو هغه وخت کې د مل خان عمر هم کمو دهشتګردی مو سیلابونه مو خو بیا هم چې کم دی حیدر خان به کم زیاته تنو په جیب بلاس کې خوده وی جیبونه مې ډک راوړی دي وای راته دا غې نه پس لس کال مونږ شولې دل دقه بکاو ولتا دا صبح سمره قرضدار وسطن مهرب چې پی ٹی آئی اتلل نو 960 کو 970 قرضدار شو نو مونږ ته خو به اسوبه دی فریدی مونږ ته په خپل 400 کې د دوی د مشرانو خي چې دوی دلته په 400 کې دی عوامو له سکړي دي باقي مون خو به خبره کړم تاسو به کتلی چې مل خان په کوم ورځ کاغذ دا یو مرګره مونږ ته لیو نائب صدر جاندیب خان د گواری خان ته هم چې دته په خپل لا تو غیره دا لازمي په کوي زه اوس چې کوم دی شاسو د جیسو ته خاص کوم چې غراشي او د شکریا او سو الفاظ وي بیا به چې کوم نن مخکزو شاسو د جیسو احمد الله چې ډېر بهون کې او مهربانه بچا دی صدر محفل جناب گوهر ایوب خان د الیکشن کمیشن کمیټې د عوامي نېشنل پارټې ضلعي چیرمین او د عوامي نېشنل پارټې د تحصیل سینیئر نائب صدر گوهر ایوب خان زما رور او په ما ډېر ګران میا زمانشاه بچا صاحب اسد دادا شکیل خان دی تاریخ بچا د ویلج کونسل سالاردو چې کوم ناظم دی او زمنګ د دې کلی چې د دې علاقې د ویلج کونسل سالاردو ډیرو درنو غریورو عوامو کشرانو او مشرانو زستاسو ډیر زیات مشکورم یما او ټول چې کوم دی نو زمادا صدارت داستاسو صدارت دی زه الحمدلله نه داسې بد خدمت په جذبه کې یو او انشاءالله داسې جذبه ده زمونږ ده کو خیری چې انشاءالله دا به د دې سرې جنډې د لاندې او د دې سرې ټوپه او د ولی باغ د کور د لاندې د امل خان په قیادت کې انشاءالله مونږ به دا پارټي نور هم زیاته مخکې بوزو د دې لپاره به شپه ورځ چې کوم دی نو په ځان باندې یو کوو دا تش پټکې نه یې چې په سر شو دا د ګلونو یو شکره هم ده او د ازغو یو شکره هم ده خو انشاءالله کو دا د ازغو شړی ټوپه هم وي نو انشاءالله د دې نه به مونږ د ګلونو کچکول انشاء الله جوړو زه د ټولو مشرانو د عوامي نېشنل پارټي په خصوصي توګه زمنګا صوبائی صدر زمنګا او استادو ډېر درون خوګ مشر د ځوانانو سر لخکر د امل ولی خان په خصوصي تور باندې ز ډېر زیات شکریا دا کوم چې تاسو سر نن ز په دې میدان کې ولاړ یم او تاسو سر ز مخاطب یم نو دا یو د دې سره جنډې او یو د امل خان په وینا باندې چې کم دی نو الحمدلله په کال دوکه منګا او بچا سیف دی
زمانشاه بچا چې ما د تر مخ کې نوې زما رور دی یو ډېر کول ماین والا سړی دی بالکل پدې کې چې کم دی نو نصب هغه د شیطانت هغه بینده د ناراضي نه د آرامیتوب هغه بینده د ناراضي د ده نه د علالیتوب بین راضي دا زمانشاه بچا دا زما رور دی ده سره چې کم دی نو ما خپل سیاسي سفر د عوامي نیشنل پارټۍ د ډیپټي جنرل سیکرټري نه چې کم دی بیا سلیمان ور الله دې خوشاله کړي او الله دې خپل وطن ته واپس په خیر سره راولي هغه زمونږ له پارټۍ سیکرټري یو بیا د هغې نه پس چې کم دی کله مونږ ولی باغ ته لاړو نو زاته دا کلمه تېروما چې زه بلکل نه د عهدې په شوق کې یومه چې یاره ماته جنرل سیکرټروب د عهده میلوشي او دا پاچا صاحب هم ګواه دی چې مونږ په لاره باندې کو لکه په دې باندې بس نه دی کړی چې زه به عهدې پسې روان یم مونږ صرف د دې لپاره روان وو چې یاره مونږ لکه څوک داسې مقرر کړو چې سلیمان خو به کال دوه بار تېری نو دا خو اخم عهده ده صرف د دې په وجه باندې چې کوم دی نو زه پاچا صاحب دا دې ولاړ دی ولی باغ ته مونږ لاړو او اوس هم زمانه خبره نیریږي پاچا زمانشاه پاچا چې کوم دی امل خان ته وایي چې یاره زمونږ جنرل سیکرټري چې کوم دی نو هغه نشتا هغه چې د تلې دوته چې سعودي عرب ته تلې خپل مزدوري لپاره او لکه دغه شان ته موږ ته جنرال سیکرټري ضرورت دی امل خان ما ته اوس هم میاچی زمانه د دواړه ننګیا سره کله وي عمدې جنرال سیکرټري شو ما قسم دې چې ما ورته وویل ما یاره خان داسې کار دی پاچا صاحب د دې خبرو ټولو ګواه هم دی دی ما ورته زه په ولاړه باندې وایم دو کسانو ته هم خبر نه شم کولی نو دا به لکه څنګه دغه کوم قسم په خدای چې دا د هغه الفاظ ما ته وی الحمدلله وی انشاءالله یو ورځ به داسې راشي وایي ته به د توتي په شان چغېږي او ستا ثاني سړی بني زه د امل خان خاص طور هغه محبت او هغه پیار او هغه چې ما سره څنګه مل ملاب کوي او زما څومره قدر کوي قسم په خدای چې صرف د هغه په وجه باندې بیا زه راټینګوم او ما دا د هغې ورځې نه دا عهد کړی وو چې انشاءالله زما څومره کوششونه مې کو جانی وي کو مالی وي کو منډې وي کو هر قسمه دغه وي نو انشاءالله هغه به یو د دې غریبانانو د خدمت دپاره وي یو به د دې سرې جنډې دپاره وي یو به د امل خان د عزت دپاره وي دا امل خان په عزت کې چې کوم دی د ولی باغ په عزت کې چې کوم دی نو دا د پښتنو لوی کور دی په دې کې زمونږ او ستاسو ټول عزت دی دغه ځای عزتناک ځای دی په دقې کې چې کوم دی نو خلک په عزت باندې ښکاري کم مرګري چې ما سره په کابینه کې شامل شو هغوی ته زه مبارکي وایم شکریا م ادا کوم دا کم ملګري چې کم راغلي دي زمونږ مشران چې څومره د کلي راغلي دي دا کشران چې څومره راغلي دي زه د دې د ټولو چې کوم دی د زړه د خلاصه ډیر زیات مشکور یم ما سره الفاظ نشته چې زه ستاسو شکریا ادا کوم وختي زمانه یو ملګری یو ورور زمانه پاتې شو اسماعیل خان هغه هم راغلی دی هغه هم واقعي چې په پاټۍ باندې ښه خفه کېدونکي سړی دی د ټولو مشرانو د ګوهر ایوب خان دا یو څونه مشران چې ناتي طارق پاچاهي دي شکیل خان دي دا اسماعیل خان یا سید دادا دي او تاسو چې څومره یې او ما ته ښکاري چې نمونه ګران وي او د چا په دې وخت کې نو زه پردن په پردن شکریا نشم ادا کولی خو زما د زړه نه یو خدای خبر دی چې ستاسو دپاره زما په زړه کیسې دي نو انشاءالله دغه شان ته به خیر وي خپله ورورولي ساتو خپله بایچاري به ساتو د عدم تشدد د فلسفې علمبردار یو او انشاءالله زمونږ به کوشش دا وي مونږ به هر سړي ته چې کوم دی